دا د ځان لاوالی او تنهایی موبایل کې اوریدل شوی گانی دا موبایل کې قتل شوی فلمونه دا تنهایی کې ځان لا پټ پټ ګناهونه دغه نیک اعمال ستا د ظاهر تا نه خوري ګورې بربادی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم نا ثوبان رضی الله عنه دا ارشاد را نقل کی فرمای چې دا الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال وإذا خبل أمتنا داسي خلق بيجنم چاغي ود قيامت پرز دون دير عظيم نيك أعمال زان سر راوري أمثال جبال تهامة بيضاء چاغا ود تهامة دو غرنو وانين سپين سپين خيستة زليگي داسي غط غط أعمال صالحة لك دو غرنو وانين بور سري خلاکن دا پریشانو او دا غمونو او دا خبگان ندا خبر دا چی فیجعلوها اللہ حباء منثورا اللہ با آغا حسنات دا دغی خلکو دا سی دلالو زولی شوی غنتی وگرزی تباہو برباد بے کی یو عمل بمولا قبول نکی. ثوبان رضی اللہ عنہ چی دا دی حدیث ناقل دے دا امام الانبیاء علیہ السلام نا افرمائی یا رسول اللہ صفهم لنا جللهم لنا اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دی صفت منگت واضح کا دا خلق منگت نور مجاگر کا دی دا پارا چی منگے اوپی جنو اللہ نکون منہم ونحن لا نعلم اسی نو دغی جملہ خلقو کی منگا پخپل ور داخل شوی چرتا نئی او منگا تبلا پتم نئی نو اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خلق منگا توازح کچی دا سوک دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اما انہم اخوانکم خبر سی خلقو دا کم کفار بنی دا کم منافقین بنی من اخوانکم دا وستاسو اسلامی رورولی والا مسلمانان خلقی دا دیرا دا فکر او دا غم خبر شو چی خام مسلمان دے او دا مؤمن مسلمان نارینو زنانا عمل اللہ عز و جل تباہ و برباد گرزی دا غرون عمرن یکی سپین سپین مزیدار خیستا اغین محرومی او آغا اجرون ور لزائی کئی دا خو دیرا غٹ دا خطری خبر شو او بیالا و پسی مزید تعارف کی فرمائی ومن جلدتکم دا وستاسو دا سرمنو نوی یعنی استاسو غنتی انسانان مؤمنان ویأخذون من اللیل کما تأخذون دی با دشبی قیام اللیل کئی تحجد گزاریانی با کئی لکسنگ چی تاسو تحجد ترا پاسی دسی تحجد گزار خلق با ہموی گورے خانو بیا دا دی دا اعمال سرد دسی نیک کو کار کے دو پس بربادی رب العالمین ولیکنہم اقوام اذا خلو بمحارم اللہ انتہکوها دا بدا سی قومی چکلم دی دا اللہ دا نارواو نافرمانو سر زان لوالے اختیار کی نو دا آغی نارواو دا آغی حرامو بیزتی بکی یعنی دا آغی ارتکاب بکی عزت مندو تا سوچو کی کم وقتی چی دا اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث وایو آیا پاغ زمانہ کی دا نیٹ گن دونو آیا پاغ زمانہ کی دسی دا فحاسی دا غٹ آلات جدیدہ موجودہ و سنیو آغا زمانہ کی کئیو انسان زان لوال اختیارو او گنائی کول غختل نوال گن معاشرہ کی دسی پلیتا و مرداران ہو چاگیس رب یوچام نزان لوالی تنہائی کی دسی گناہون کلیشوے وے لکا سنگ چی زمونگ استاسو پا دین ننسبانی معاشرہ کی سنگا دا گناہون سیلابون مختلف وارا خونو بانی روان دی کم گناہ کد شراب نوشی انسان غواری کد آئیسو غواری کد چرسو غواری کد ترو غواری کد نسوارو سیگرٹو غواری کد آرنگی دا نورو گندونو دا نشو غواری کد بے حیائیو غواری دا بدکارو فواحیسو غواری کد دمو دا نورو پلیتو زنانو گانی اور دل غواری کم ایو گناہ دا چیزا مونستاسو پا معاشرہ کی پیسہ سیر نمارزانہ دا دا مفتو ملاوی گی
عزت مندو زمنگ ستاسو معاشره کی چنن سبا دو گناہونو کم سہولیات فراہم دی دا پاغ زمانه کی نو خوچ آغی زمانی والا خلق ہم دد سی تنہائی پا گناہونو بانے تباہ برباد کی گی زمان استا بسہاری. عزت مندو اللہ تا جڑا پکار دا اللہ نا حفاظت غختلو درخواست پکار دے سونا چی دے اللہ نا د حفاظت غختلو درخواست کوو اللہ تا دی اوخ کی تویا ولی چی اللہ پا تنہائی کی می دے نفس دے سرکشی نو ساتا یا اللہ پا تنہائی کی می دے گناہونو دو ارتکاب نو ساتا او دغه دعا او دغه فکر سرا انشاءاللہ اللہ برحمو کی.